دی ویډیو کې زه تاسو ته بعضې مهمه خبرې ښیم. دې کې کلاود ای آی تاسو ته درښیم. کلاود ای آی باندې به وینئ. دوه پرومپټس به دله لیکم، تاسو ته به درښیم تفاوت چې کله تاسو یو ریسرچ کوئ تاسو ته کومه سي بهتره پرومپټس ولیکئ او تاسو ته بهتره معلومات درکړي. دا طریقه به مو ورکې درښیم. نو دا به مې زده کړئ. ځان د خاطره به یو ټولز هم جوړ کړئ. زه خپل هر کار چې کوم د هغې د خاطره مختلفه ټولز ځان د خاطره جوړوم. ولې بعضې ټولز خپل ځان د خاطره سافټویر جوړولی شي، همدغه خرڅ کوي، خلکو باندې خرڅولی شي چې څه غواړي هغه کار کولی شي. نو راځئ موږ او تاسو سکرین ته ځو. په سکرین کې به موږ او تاسو ګورو چې څنګه موږ او تاسو د کلاود ای آی استفاده کوو، امازون ریسرچ کوو یا امازون کلکولیټر جوړو. امازون کې الریډي خپل کلکولیټر شته دی، داسې نه چې امازون کې نشته. خو دلته زه تاسو ته بیل جوړوم درښیم، آرټیفیکټ هم درښیم. نو راځئ موږ او تاسو سکرین ته ځو. سکرین کې به دا ټول کارونه نو موږ او تاسو سکرین کې او خپل سیستم کې صحیح دی. دغه ما سره کلاود ای آی خلاص دی. دا ما تاسو ته بلې ویډیو کې په همدې ځای کې پرېښو که نه، بلې ویډیو کې مې همدومره تاسو ته درښودلی دی. اوس په دې کې ما تاسو ته ویل چې امازون ریسرچ موږ تاسو کوو. دلته به زه راشم او دلته به زه تاسو ته اول ساده یو پرومپټس لیکم او ساده پرومپټس کې به څه ولیکم؟ help me to find څه پیدا کا products وبخښئ products for the Amazon FBA. دومره لیکم. دې باندې اوس کلاود ای آی دومره ماته معلومات نشي راکولی. تفاوت زه تاسو ته درښیم او کله چې زه مکمل یو پرومپټس لیکم بیا وګورئ څومره په دقت باندې به ماته معلومات راکوي. زه به اوس دغه څه وکړم، دا به ورته انټر کړم. دې ځای نه وګورئ دغونه دی، صحیح دی. دا به انټر کړم، انټر مې کو. اوس به موږ تاسو ته معلومات راکول شروع کړي. دا زه سکرول کړم، وګورئ دغه معلومات ماته راکوي. خو دلته مانه پوښتنې هم کوي، بعضې سوالونه کوي چې غواړي پوه شي په کومې کټګوري کې زه غواړم کار شروع کړم، څه غواړم شروع کړم، دې باندې غواړي ځان پوه کړي. دلته وګورئ هوم کچن څه کې غواړي شروع کړي، هغې په باره کې پوښتنه کوي. دلته وګورئ هوم کچن یا هیلث ویلنګنس بیوټي پرسنل کیر پیټ سپلای سپورټ آوټډور څه غواړي. زه به کلیک کړم هوم اینډ کچن. دې کې زیات خلک کار کوي، صحیح دی. هوم اینډ کچن زه کلیک کوم. هوم کچن مې واخیستو. دلته اوس راته وایي چې what is your starting budget، د کمې بودیجې نه. زه به دلته $10 کلیک کړم او که نه تاسو لاندې لیکلی شئ ورته، زه به دلته 1000 نه کلیک کړم. 1000 نه هر څونه چې شروع کوئ تاسو شروع کولی شئ. اوس وینېرېږئ چې $10 نه به اول نه، ستاسو طبیعت دی چې څونه سټارټ اخلئ. دلته به موږ تاسو what is your experience level with Amazon FBA، ستاسو د خاطر به زه واخلم complete beginner، دغه به زه واخلم، صحیح دی. دا سوالونه مې جواب کړل. دلته به اوس ماته د هماغې په مطابق باندې یو څه جوړ کړي، مکمل سټپ بای سټپ پروډکټ ریسرچ به جوړ کړي چې کومې کټګوري کې شروع کړم، کومې شروع کړم، څنګه مخې ته لاړ شو. دغه زه سکرول کړم، مکمل شوی بالکل. دلته اوس وګورئ تفاوت تاسو ته زه درښیم. دا وګورئ تاسو خپله کولی شئ چې ووینئ. دلته صحیح دی، ریکمنډیشن یې هم راکړی دی او هر څه یې راکړي. دلته ما سره یو بل پرومپټس دی، دغه پرومپټس الریډي که زه دا ټایپ کړم زیات وخت نیسي. دې د خاطره ما کاپي کړی او تیار پیسټ مې کړو دلته. نو دغه پرومپټس کې ما ډېر څه نه دي لیکلي. دا به زه سلیکټ کړم دې ځای نه، ولې نه سلیکټ کېږي. دا سلیکټ شو، دا آی ایم سلیکټ کړه، دې ځای نه به سلیکټ کړو تر دې ځای پورې. دا چې اوس ما سلیکټ کو د کې ما لیکلي څه دي، زه تاسو ور باندې پریږدم. I am new to Amazon، زه نوی یم Amazon کې. looking for a product opportunity with a strong demand، یعنی زیاته تقاضا یې اوسي. low competition یې هم low وي. healthy profit margin، یعنی profit هم زیات ولري، ښه profit margin ولري. نو and long term growth potential، یعنی اوږد مهال د خاطر اوسي، short term نه، seasonal product نه اوسي، یعنی دایمي دا پروډکټ څه خرڅ کړلی شم هر وخت کې. اوس ګورئ د دې تفاوت وګورئ. دلته زه تاسو ته پورته راشم. ها دا سیم لکه یو انسان په شان دی. که یو انسان ته ووایي چې ما سره کومک وکړه، یو پروډکټ ماته د امازون اف بی ای په باره کې پیدا کړه، نو تا ته به هغه صرف څونه کار وکړي؟ هغه یو لنډ فقط یې نه ستا د حالت نه خبر دی چې ته کومسې کار کې، څه یې، څونه دې زده دي، څه رقم یې، څه رقم نه یې، په دې یوې خبرې هم نه پوهېږي ستا په باره کې. هغه به تا ته ګډوډ معلومات درکوي، تا ته به صحیح سټپ بای سټپ نشي درکولی. اوس دغې پرومپټس ته وګورئ، دې کې څومره ډیټیل باندې معلومات لیکل شوي، یعنې څه رقم پروډکټس زما په کار دی، پرایس هم مارجن هم ښه اوسي، کمپټیشن پکې ونه سي، دایمي اوسي. دا ټولې خبرې پکې ذکر دي، صحیح ده. دایمي به دغسې یو پرومپټس لیکئ او په دې باندې به مخې ته ځئ. اوس موږ انټر کو او دلته به وګورو چې موږ ته څه جوړئ. دا وګورئ مکمل هر څه پرفیکټ جوړ کړه. تاسو ته اوس زه درښیم، پاسه به م لیدلی او زه ته م وګورئ. بیا زه تاسو ته درښیم تفاوت وګورئ. کی
میټریکس صحیح ده کی میټریکس هم در خو دي ټارګټس څه ټارګټس رینج ساده پارا او دلته بهترینه کار څه ده پرایس از سویټ سپاٹ دا تلوس نه 45 پوري مین پروفیټ مارجن یې څونه 45% دا بهترینه پروفیټ مارجن ده باید دومره پروفیټ مارجن ولري مکس ویټ څومره ویټ وسی 2 ال بي ان د کېجی نه کم ده باید رښتیا باندې دا ډیلیوري کې به اسانه او ډیلیوري کې اسانه ډیلیور کیږي ریویو تھریشولډ څومره ریویوز یوسی 300 دا وګورئ تاسو درو خو ټاپ 7 پروډکټ رینکس دلته وګورئ دا تاسو سلیکټ دا وګورئ دا صحیح ده رینک بای برانډ بیلډینګ پوتنشل دا د څه کلاود ای آی طاقت ته او کلاود ای آی طاقت سره تاسو خ پرومپټس لیکل تاسو ښه ډیټیل باندې معلومات درکړي دلته ګوره ټاپ پک دلته ګوره دلته تاسو کولای شئ چې دا ټول یو دانه ولولئ کنه ضرورت نشه ما تاسو درو خو تاسو هم دغه پرومپټس استفاده کولای شئ کاپی کولای شئ پیسټ کولای شئ سکرین سټاپ کولای شئ او ټایپ کولای شئ چې څه رقم تاسو څخه کړی هغه څه مخته تللی شئ why this product کا 2018 د خاطر د دا پروډکټ بهترینه ده ان 2018 کې په لحاظ امازون کې خرڅي دلته په اخره کې وستا ستار ډیر یو خبره لیکلې دومره مین خبره لیکل دا چې تاسو نه یو انسان هم داسې پوښتنه کوي که تاسو غواړئ چې تاسو د معلومات درکم نو تاسو ماته دغه جوابونه راکړئ ګورئ دلته لیکلي I want to get deeper on any single products full keyword list supplier sourcing guide price breakdown the answer or listing دلته تاسو دا وګورئ دا پاسه لیکلي sourcing guide دلته pricing وګورئ breakdown or listing strategy دا تاسو کولای شئ چې وګورئ دلته اوس وګورئ دلته هیڅ هم نشته دی ګډ ورډ دومره ښه نه دی ولې د دې هدایت ما ورته ماسه صحیح ترتیب سره کړو دې ته وګورئ او هغې ته تفاوت مول دو تفاوت خپل وګورئ ورکی تاسو باید تفاوت ښکاره شي د پرومپټ لیکل دغه ګټه ده دا ګټه د پرومپټس لیکل ده صحیح ده دلته اوس موږ تاسو راځو آرټیفیکټ بم جوړ کړم آرټیفیکټ بس سکرچ نم دته جوړوم او یو دنه الریډي جوړ بم زه تاسو ته درخم راځي دلته نه کولای شو نیو آرټیفیکټ دغه الریډي جوړ دي څو دانی دي تقریبا و دانی دي الریډي جوړ ټمپلیټس دي app there, documents there, game there, productivity tools there, or create projects there, quiz, summarize there, summary there, survey there, survey there, or start from scratch now. Scratch number yodan tasta jodum, or productivity tools batata jodum. Productivity tool me click ko, agar manga tasara productivity tool babareke, sakai by sawal na kai tsawadi task to do manager, go rakam manager by usi the yo manager perhaps bani. دغه زه خپل کریکټر ویم چې زه څه کارایم زه چې دا کار کوم دا باید ته وي دا ای آی ستا په کریکټر ستا په کارونو باندې پیږي اماغه ستا ته کار کوي اماغه ستا ته هر څه برابرې او تاسو درکې دلته وسګوري دلته به موږ تاسو خپل کریکټر وته انتخاب what kind of productivity tool do you need صحیح ده کومه څه productivity tools موږ په کار دي task to do manager habit tracker او دلته time the timer ده او note taking journal there something else کوم یو تاسو اخلي دلته به موږ کلیک کو سم دا مانیجر هغه به خپل دی باندې کلیک کو دنه به بعد راشو how do you want to your data handles کوم څه data handle کی دتا دا وګورئ دلته تاسو لیکل دلته به موږ تاسو چې کوم څه غواړي زه به زر کلیک کوم تاسو ته وستره هم just for the season دغه just for the season دغه کلیک کو دا د اوس موږ تاسو جوړي دا وګورئ جوړ کو here my plan for your task to do manager دغه کارونه یو مانیجر باید کوي صحیح ده add task دا ټول تاسو وګورئ کزه اوس تاسو لوستل شروع کوم دا ډیر وخت وخت دلته به موږ تاسو کو artifact باندې کلیک کو اوس به یو scratch نه ز تاسو جوړ کوم scratch نه بدلته راشي دا وګورئ start from scratch نه به یو artifact جوړو دا ډیر مهمه دي ګوره که تاسو هم د راځي randomly search کوئ هغه تاسو کلاود ای آی نه استفاده کوئ تاسو یو ګوګل سرچ کوئ خلاص دغه تفاوت دی دلته موږ تاسو ورته لیکو څه دلته به ولیکو دغه پرومپټس دا به کاپی پیسټ دلته به ما لیکلي دي دا به سلیکټ کی سلیکټ ز پرې دا سلیکټ کول ضرور نه دي زه څه غواړم جوړ کوم اپ غواړم جوړ کوم دلته ما ټول لیکلي دي لاندې پرومپټس کې ما لیکلي اپ او ویب سایت څه غواړي اپ یا ویب سایت دا موږ کلیک کو او دلته به موږ تاسو کار شروع کی زما هغه کې لیکلي پرومپټس کې چې زه یو ماشیني حساب غواړم ماشیني حساب د امازون د خطر وسی یس هله موږ پښتنه کړی زه وتم یس I want to align with my vision زما ویژن سره
چې امازون کې پروفټ وکم دا غي پروفټ او لاس ماته معلوم وسی دلته اوس وګورئ پروفټ او لاس څه دي چې شمارل شم څونه می ګټلی څومره می تاوان کړي باید زه پوه یوسم دي نه پروډکټ ریسرچ څونه ما کړي ده د کومول زیاتول شم ساتونه باندې لا ساته شل ساته یو ورسونه ډیسکرپشن اند کاپی کړي مې ډیسکرپشن باندې می څونه وخت لګولې کاپی کړي مې د نه مې د کړي هغه د خاطر لیسټینګ کریشن دلته موږ کولای شو دلته یو هاور ریټس ساته کې څومره پیسې ځاخلم یا سات باندې خپل ځان خاطر یو نرخ ځان خاطر تینوم هر څه چې یو سړی کار کوي یا د خپل دام باید زولي کوم چې یو سات یو ځکه کار کوم څومره پیسې اخلم دا رینډم نمبر مالک له ورخه تاکي کوم دومره پیسې زنه اخلم په سات باندې شانه دا یو نمبر دی یو عدد دی دا وزلر کوم چالوې خو کوم او دا وزلر کوم شپته بای کوم صحیح ده minimum workflow دا وګورئ ټول تاسو د اوس تغیرات دوی نه ښه دلته با چې ځکه کله کلیک کوم دلته تغیرات تاسو وګورئ دا ز بدلوم د لوس وګورئ پرایس کې تغیرات راځي او سکرین باید زه مجبور یم تاسو زه درخم تاسو دغه ټول څه کوي دا موږ تاسو ته کلاود ای آی وکړه دی باندې به مخکې ټیکنیکل خلک راغونډېدل او ټیکنیکل خلکو به کار کو هغه وخت به دا کار کېدو اوس نن ټیکنیکل خلک هم کولی شي دا ویډیو تاسو کتله همدا تاسو خپل کولای شئ نو بس زه دا دې کې ختمو که دا سه نورم غواړي چې ای آی زکه امازون زکه ډراپ شپینګ زکه نو دا پیج ځان سره فالو وساتئ زه تاسو مکمل هر څه درخم هم دې چینل کې